دا دواړه زما بچي دي. څه به ویل غواړې دمګري صاحب راونه رسېدو؟ زه هېڅ هم نه یم. زه خپل وزیر اعلی ته یم چې هغه اوس تصویران ښکل تاسې په دې میډیا وګورئ که نه. ولې زما دا بچي نه دي. زه د پاکستان نه یم، یا زه د پاکستان عوام نه یم، یا زه پاکستان کې حساب نه یم، یا زه د پاکستان باشنده نه یم. ما ته خو دې وښیي چې او ته د پاکستان نه یې، حکومت نشي چلی. ولې چلی؟ ما پاس کړی، د خلکو پاس کړی، د عوامو پاس کړی. دې خدمت خو وکړه که نه، د دې بچو ته بچي ووایه دې سبا خو دې پاخه کړه، ستا پاکستان به پېښوي. بېشکه نه به یې پېښه. موږ په کار پیسې راخستې دي، مریض مې راوستی، بل نه مو کار در راخستې دي، کوارډ نه راغلي یو. او ممتاز ده کارډ کې پروت ده، هغه 70 سال عمر یې ده، په سړک کې مې دلته شپه تېره کړې. زه م راغلی وزیرستان نن په 10 تاریخ باندې دا دلته لاوې چلول لیدو چې ملا راځي ملا ته دلته مېش دا خرچې راوکړله 2,500 خالي د یوې کمرې ورکوي، او نن دلته ورته کو چې نه درځي خلک ته هغه دغه سیکورټي نه ورکوي. سیکورټي د پردی پر دمګري څه شو دنه یار دا پیریو که دمګري چېرته په کمره شه نوستی نمبر بنګله کې وایي نوستی او اوس نه روځي. خو قسم په خدای چې خفه شمه، زه په خپلو پښتنو ویاړ کوم. دا خړ پړ پښتانه دي قدرمندو، دې ته تاسو په سپک نظر مه ګورئ. الحمدلله چې دا ملک دغه شانتې قایم او دایم دی. قسم په خدای چې داسې پښتنو په دې باندې قربانیانې ورکړي دي، او نن زموږ پښتون ته سپک نظر چې کوم دغه په سپک نظر موږ ته احترامات مې ومنئ. قدرمندو جاوید افریدي یم، یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې د اواز ټي وي په شیشه باندې حاضر شوم. سره زما د کیمرامین د صدیق افریدي. قدرمندو دا مهال زه موجود یم پېښور انډسټري روډ دی. خوار په هندوستان هم خواري او غریب هر چېرته تباه دی. واقعي چې غریب تباه دی. قدرمندو ډېره زیاته د افسوس خبره ده، ډېره د پیغور خبره ده، چونکې پروګرام به لږ جذباتي شي. ویډیو در سره د الله د رضا دپاره شیر کوئ. هر ملګری چې دا پروګرام ګوري، څوک هم چې ګوري، قدرمندو یو ریکویسټ درته کوم چې اول د پروګرام په شروعات کې به زه تاسو دا خبره وکړم چې شیر کوئ در سره چې ټولې دنیا ته ورسیږي. قدرمندو بې شمېره خلک راغلي دي. ماښام هم دلته کې یو غوغا جوړه وه او خلک ګاډي او رشونه او دا. قدرمندو په دې کې داسې خلک شته چې د ډېرو لرو علاقو نه راغلي دي. هغه مولانا چې کوم د ترکیه نه راځي، خلکو ویل پېښور ته را روان دی، اسلام آباد کې فلحال څوک ویل لاهور کې، پته نه لګي دا څه غریبانانو سره څه کېږي یار. آیا پښتانه ولې دومره بدنام دي؟ زموږ پښتانه ولې دومره بې قیمته دي؟ قدرمندو په زړه مې قسم په خدای چې ډېرې خبرې دي، خو ګیر چاپېره رانه بې شمېره خلک ولاړ دي. د یو ملګري نه ما تپوس وکړو لاهور نه راغلی یم، څوک د وزیرستان نه، څوک د یار دا به څه کېږي. خپل ټیمونه هم ضایع کړه. په دغه حوالې سره قدرمندو مونږ به د یو څو ملګرو نه تپوسونه کوو. علیکم سلام. اول خو ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو زموږ دغه غریبانانو خلکو د تپوس دپاره راغلی، ځکه چې پاکستان کې خو بل څوک د چا تپوس نه کوي. دلته دا خلک څوک د کویټې نه راغلي، څوک د بلوچستان نه راغلي. زه په خپله د کوارډ نه راغلی یم. د کوارډ نه راغلي یې؟ صرف دغه دمګري لا؟ صرف د دمګري لا. اطلاع دا وه چې په 10 به راځي، د 10 نه 14 ته لاړه. د 14 نه د کوم کسانو چې راوخت د دوی یو امیر صاحب راغی، د شاهنواز سړی و. هغه دا خبره وکړه چې هغه په اسلام آباد کې دی او سینیټر طلحه محمود سره په شریح حاجګاه کې دی. نو سینیټر طلحه محمود خو کاغذ ځان سره ایستار کړي، هغه سره د علاج پیسې هم شته، د هر څه پیسې ورسره شته. دا غریبانان به چېرته ځي؟ دا غریبانان به دې ملا له پکار چې د دې غریبانانو خواله راشي. سنټر له پکار دی، MP دی، MNA دی، هغه له پکار دي چې دې راپرېږدي چې د غریبو خدمت وکړي. نو هلته سینیټر طلحه محمود هغه ځان سره په خپل حاجګاه کې ایثار کړی دی، او دا خلک دلته کې ماشومان دي، زنانه دي، د لرو روزي نه راغلي، د شپې په دې چمن کې پراته دي. د دوی به څه کېږي؟ تاسو ګیله چا نه؟ د کارخانې والا نه ده که ګیله زموږ د سینیټر طلحه محمود نه چې دی وایي چې هغه سره د په قول د ده باندې که هغه ایثار کړي، ګیله زموږ د هغه نه ده. ګیله د هغه نه ده. ته خو یو مالداره سړی، ته خو د خپل زوی لور علاج هم کولی شي. دا غریب د علاج نه قاصره دي. نو ګیله زموږ د دې حکمرانانو نه ده چې داسې سړی راغی پاکستان ته، دله د سکیورټي ورکړي شي، د سکیورټي کې دې راولي او د دې غریبو خدمت دې ترې نه والي. نوم عبدالله جان دی، زه د سوات مدین نه راغلی یم. سوات مدین نه راغلي یئ؟ کله را روان یې تاسو؟ خو موږ پرون راوتي جي. پرون راوتي په دغه غرض چې مازدیګر دلته را رسېدلي. څوک هم راوتي؟ څه شي مریض دي؟ زما ورېرونه دي، چاړاګانو موږ راوسته، موږ یې دې به دغه وشي. څه به ویل غواړي؟ دنیا خلک دې ګوري، بهر ملکونو کې پښتانه ګوري. دلته چېرې د کومو خلکو وس کېږي او دوی په اسلام آباد کې د ایثار کړی دی. زموږ حق دوی وو
حق زمنګ وو ځکه چې د ترکی تم تلی شي دا لندن تم تلی شي دا هر ملک تلی شي او د علاج هم کولی شي زما وس نه کېږي صحیح ده ما خپل ورونه راوستي دي او خپل مطلب پیسې راسره نوې قرضدار مې کړی مې را په مخه کړي او موږ دلته راغلي او د وسه پورې مطلب دا دی چې زمونږ وږي تږي په دې چمنونو کې پراته شپه هم دغه شانتې تېره کړه دا موږ سره ظلم دی بیخي ظلم دی او لکه پښتون ته بالکل په سپک نظر کتل دی لکه همداسې د پښتون ته زما خبره خو قدرمندو بې ځایه نه ده که نه سپک نظر باندې پښتون ته خو هر چېرته سپک نظر نو قدرمندو او ډېرو درنو او غیرتمندو پښتنو کتونکو پښتانه دومره بې خونده نه دي الحمدلله زموږ په پښتنو کې داسې خلک شته دی که اوس درته را شروع شمه شاهد افریدي وګوره پښتون دی او د ایجنسیو افریدی دی په ټوله دنیا کې د پاکستان نوم یې روښانه کړی دغه شان شاهنشاه افریدي اوس ورسره وګوره په تېره که نور وګوره عجب خان پروګرام به رانه کتونکو په بله ډخ لاړ شي او رانه سیوا به شي درېیمه ورځ زه ځم راځم په موټرسایکل درېیمه ورځ دی دا زه راځم په موټرسایکل باندې خو د ملا هېڅ پته نه لګي د ملا پته نه لګي ملا وکړه چېرته خلک یې را په عذاب کو بیا ورسره ماشومان دي غریبانان معذوره او خلک دي څه کمزوري څه څنګه څه سپین ګیري څه هلکان د یو ځای بل ځای نه راغلي دي مهرباني وکړئ ملا نه راځي مشکله ده هسې خلک په عذابوي او خلکو ته تکلیف ورکوي نو مهرباني وکړئ چې مه راځئ دا خو سیاسي مولا شو بس کنه صحیح خبره ده دا غریبو خلکو پورې خندا ده اوس هم نشته دا کم کم ځای نه راغلي غریبانه خلک دا مجبوره دي دا داسې نه راغلي جی बिल्कुल कदरमंदो द मलगुरो खबर तरी तासो वावरी दिस मलगुरो ना बंदोरन तो पुसुना को भाई मैं असल में लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि भाईजान देखें अभी अनाउंसमेंट हुई थी कि वो असद कैसर के घर हैं F7 इस्लामाबाद में ठीक है तो मैं यही पैगाम देना चाहता हूँ सब भाइयों को कि यार यहाँ पे अपना टाइम ज़ाया ना करें और अगर वहाँ पहुँच सकते हैं या अगर यहाँ पे वो आते हैं तो फिर आप लोग आएँ और अपना टाइम ज़ाया ना करें और चले जाएँ घर अपने वक्त बहुत शुक्रिया सजी د شکردارې نه ورته راغلی یم په 10 تاریخ باندې 10 تاریخ نه دلته یو کله ګوهار ته کله دلته کله ګوهار ته کله دلته او دی بار کله ویډیو چلی چې په 11 راځي کله چې په 14 راځي کله چې په 15 راځي نو دی ته چې ښه معلومات دي چې په کومه ورځ راځي نه راځي خو یوه کیسه ده وکي تاسو د سترګو د خپل راغلی تاسو څوک سره نه ما سره شاګرد ده خو کسان د سشته دي ما سره یو شاګرد راغله ده او 10 تاریخ نه سبق بند کړه مدرسه مو بند کړی دی ورته سبب ویل غواړي چې دا کارو مونږ شلو بس تم راغلی په کومه تم تاسو واسه مونږ شو کنه بس پته ما راغلی اوس پته مزونو ها بنوا بزو دراسي بزو ډیر مننه قدرمندو دا تاسو کتل شي حافظ دې تقریبا سترګې کار نه کوي زه خو دې دپاره راغم لکه دې ویل چې یاره دا به په 10 تاریخ باندې راځي او دا به کار چې کوم دی د پیر ورځې نه چالو کوي نو مونږ دا وایو د پیر ورځې بیا په موبایل باندې دا ویلي چې تاسو کوشش کوئ چې تنان کم راځي 200 تنان به د ورځې هغه چیک کوي 200 تنانو باندې به دم اچوي مونږ خپله چې کوم دی کور کې 2 تنان دي مونږ وایو چې یاره هغه ولې راولو شفا چې کوم دی ګوره الله یې ښه ده خو چې دی پې دم واچي نو مونږ وایو کیدای شي د دم سره زمونږ چې کوم د کور حالات کم مشکلات دي الله تعالی به اساني الله تعالی داس یو بزرګ سړی راولي ودرې دغه ته وی چې راشه ته دم واچو شفا ورکې دې एकदम تمخ کې شه یو کار چې څوکینو هغه خدای پاک چې کم دی هغه ته وی چې د زړه کې وتا دغه واچي ته لاړ شه دا وکا خو زه مهرباني بدای چې دې راشي د مونږه دا چې کوم دغه دې نه دا وګوره کیمرا کې د ما رز زما د الله جیدا کټ دا د ما لاس کټ ته نه زول راغلی خپل ځ چې کم دې د پاره راغم زه یم چې خاص د خالص د الله رضا د پاره راشي او دې دلته چې کم دې د دون مخلوق ولا راغلي په زرګو تنان ولا راغلي دي نو دې کوشش وکړي چې دې نه اثر کیسر سره زیو نه دې بل چا سره زی دې چې د واحد د الله رضا د پاره راغلي نو دې راشي دلته چې دا کم مریضان ولا راغلي کم تنان ولا راغلي دې کې ډېر راند دي دې کې ډېر شل دي دې کې ډېر چې کم داسي چې کانه دي غوګونه چې کم دې باندې کار نه کوي دلته پس زرګو مریضان راغلي دلته ناسي ټول هم دې دم د پاره راغلي چې مونږ باندې وسوک دم واچي کله ویل غواړي زمونږ ماشاءالله چې کوم بزرګ سیبو اگر اونر ته دغه صاحبانو ځان سره خفیا کول پته نه کی سب پیریو کا سبب علاوه سبب الغواړي یار دی حواله بس مون خدا وو چې شیخ صاحب دی الله ولا توفیق ورکړي چې دلته راشي دلته ډېر یواز زنه دلته ډېر دلته مسافر راغلي دي ډېر دلته کراچۍ نه اسلام آباد نه روزي نه راغلي دلته کومه خپکیګه ما بخنه غواړم دا تو ویا چې تر غلي
چېرته ثبوت در سره شته خلک پېښه شوي که ناسې بس ټک ورکړي ولا غوږونه اخبار سړی اوري څه ثبوت دی تا سره چې ته مثال داسې دلته راغلي ما سره نه ټچ موبایل هم نشته هېڅ هم نشته خو بل د خولې خبره ده چې لاره لاړ شه او دغه شانتې ښه کېږي مونږ وایو دا الله لکه حافظان پې ټیک شول چې کوم ګونګیانو هم پې ټیک شول بالکل وایي څه ثبوت دی چا سره کوم دي چې ټیک شوي دي یار صرف را روان یو که نه مونږ هم بس مونږ ته خدای ثبوت خو نشته دی خو لکه مونږ خو دې له رالو څه به الله غفور رحیم دی صحیح د قرآن کې ډېر زور دی نو اوس دمګرې صبر او نه رسېدو څه به ویل غواړي د دې حوالې سره نو بس دا وایو چې اوس دې راشي دلته دې راشي دا غریبانان مسافران راغلي یوازې زه نه دا ټول زمارونه دي کړي دي ډېره مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نه مخکې دا کاس چې کوم دی دغه ځای ته روان دی د شیخ نو موږ په هغه باندې اعتبار نه دی موږ دته د دې په خاطر راځو چې دغه د قرآن آیتونو په هغه راځو که نه نو هغه چې دلته پاکستان ته راغی نو هغه لاس ته ولوېده د غاټو خلکو لاس ته غټو خلکو لاس ته ورغی د غټو خلکو نه د موږ دغه خواست دی چې ګوره غریب هم هر وخت یې کړولی دی خو نن ورځ چې کومه دغه دې نه کړېږي نن دې نه کړېږي څلور صوبې دی په پاکستان کې چې هر چېرته چاراګان دي کاڼه دي ړانده دي هر څوک دی هلته د خپل ټیم ورکړی شي 15 ورځې یو صوبه 15 ورځې بل صوبه حکومت دی دلته د خپل سیستم جوړ کړي دا په روډونو خلک پراته دي د دې څوک ذمہوار دي چې حکومت دومره نشي کولی چې د خلک سنبال کې نه دی راغواړي موږ د په پوسټونه دې نه شیر کوو د کوم کس چې کوم پوسټونه شیر شوي دي دغه د کمپنیو والا او د نورو خلکو د دې نه د ما دغه خواست دی چې ګوره تاسو خدای ته وګورئ د خپلو د پیجونو چلونو دپاره کوم نور د کمپنیو سره ډیل وکړئ چې هغه تاسو ته اډورټایزمنټ ډېر کړي چې هغه شیر کوئ نو په دې باندې د خلکو په وینو د خلکو په پیسو دې کې به داسې خلک هم چې د یوه ورځ روټۍ به هم نه لري پیسې به هم راقرض درکړي زه راغلی یم پړه چنار ټل نه سبایي 4 بجې راوتې هم زما څوک ذمہوار دي خبرې اترې تاسو واورېدې څوک د پړه چنار نه څوک د وزیرستان نه او څوک د لاهور نه د مختلفو علاقو نه خلک راغلي دي قدرمندو په زرګو کریګانې ولګېدې د هغې ټیم هم ضایع شو کریګانې څومره سیوا دي د ګراني که ماړخته دي موږ سره د حکومت پته نه لګي په پښتنو باندې څه لوبې کوي هغه اعلی چارواکو ته زه د دغه پروګرام په توسط سره دا خبره کول غواړم قدرمندو چې برای کرم مهرباني وکړئ دا خو هم پښتانه دي یار دا خو هم د دغه وطن دي د دغه خاورې دي او د پښتنو چې څومره قرباني مطلب د دغه وطن دپاره دا کړې ده او تاریخ ګواه دی چې څومره قرباني پښتنو د دې وطن دپاره کړې ده نو انشاءالله چې نه به یې بعد کې څوک وکړي نه د دې نه مخکې چا کړې ده زه د کوټ نه راغلی د کوټ نه راغلی بلوچستان نه تیرا رامین صاحب یار څه د افسوس خبره تاسو د کوټ نه صرف د دغه غرض باندې راغلي د دې غرض باندې راغلي مریضان مې راوړي دي دا درېیمه شپه ده موږ دا تړو باندې بېدېږو کوچنیان را سره دي نه اوبه بندوبست سته نه روټۍ سته نه د سور ځای سته ډېر مشکله دا 3 شپې موږ تېرې کړې معذوره بچیان را سره دي زنانې را سره دي تاسو خو ډېر لرې نه راغلي کوټې ته خو پوره 2 ورځې سفر دی یار تو موږ به پوره 2 ورځې سفر وکړئ تو موږ د املا فیسبوکونه کې کم غلط شیرینګ کېدی د دا وجې موږ په ساو سوره روان شو مریضان هم راوستي موږ 4 مریضان راوستي دي 4 نو خفه کېږم ملګري چې کوم دغه د فیسبوک په پاڼه د دمګرې تاسو ګورئ څه ثبوت در سره شته چې څوک پې ټیک شوي هم دي که صرف راخطا یو که نه یار نه هېڅ ثبوت نشته بس موږ ثبوت در سره نشته نو ولې دومره تکلیف قسم په خدای چې در باندې خفه شوم تو موږ دا چې آیا تا سره ثبوت نشته چې هغه چې کوم معذوره پې ټیک شي قدرمندو دا خبره ډېره قیمتي ده آیا هغه کوڼ یا هغه چاړه چې کوم مطلب ګونګي وي هغه خپله په سکرین راغلی چې الحمدلله زه ټیک شوم خبرې مې وکړې زه اورم داسې ثبوت شته که صرف خلک لګیا دي نه هېڅ ثبوت نشته بس موږ کور کې مریضانو تکلیف کړي ولو ستړي ولو بس موږ یو اسره واخیسته موږ له الله پاک به شفا ورکړي دا د اسرې سره روان شو موږ ته به څه ویل غواړې 2-3 ورځې تکلیف به موږ په زرګو پیسې هم خرڅ شوې ټیم هم ضایع شو ستړي شوی په عذاب شوی دمګرې سیب راونه رسېدو یار سیب ورسره ځکه وایم قدرمندو په دې پښتانه پوهېږي دمګرې سیب رانغو څه به ویل غواړې سیب خو دلته راونه رسېدو که نه واپس به بېنوازه نو خفه کې حکومت نه څه غوښته ده یار دا د حکومت په لاس کې دی په دې خفه خو ډېر سفر مې کړی دی خرچې سوي دي ډېر ستړي سو تو اسد قیصر صاحب کور کې کښېنولی دی حکومت څه دا غوښتنه غواړو اسد قیصر صاحب انشاءالله امید دره به چې هغه به ګوري اسد قیصر صاحب ته دا خواست کو دا ستا د علاقې عوام دي ګرد د در په دره ذلیله تړو باندې زنانه او مردانه بچیان
هم پراته دي که دا ستا سره موجوده خو موږ ته راوله که نسته موږ ته یو دی بیان ورکړه چې دا خلک بې تمه سي ولاړ شي خپلې کورو ته دا یخ شپې وکړي. الله دې ستاسو مل شي. زموږ بس کې همدغه ده چې خلکو ته وړاندې کړو په سکرین خلکو ته راولو. انډسټري روډ په مکمل طور باندې بلاک دی که کوم خلک دلته په دغه روډ باندې رواني برای کرم مه راځئ دا روډ بند دی. عوام راغلي دي د ډېرو ملګرو نه موږ ته پوښتنه مو کړله خو څوک هم پرېږدي نه پروګرام ډېر زیات سیوا شو رانه خیر دی ویې ګورئ. او نن سبا وخت کې همدغه ویډیوګانې چلیږي چې دمګرې به راځي پېښور ته یا خو پته نه لګي دا خلک موږ ته کم نظر کوي یا زموږ پښتانه هم ډېر کمه کړي یار څوک به څه ویل غواړي د حالت په حوالې سره. کراچۍ نه راغلي نو دمګرې سیب خو راونه رسېدو څه به ویل نو شپې یې پیچ چلاولی و چې سهار په 7 بجې باندې دې کمپنۍ نام یې ورکړی و چې په 7 بجې باندې راځي هغه کینی په 7 بجې تاسو د خلک راشئ. مونږ یاره دلته نه کورونه شته ده نه ځایان شته ده په پټوار باندې شپږمه ورځ ده مونږ ناست یو ورته لهذا مهرباني ده وکړي که نه چې مونږ ته دا ووایي چې دا سړی لاړه واپسي ترکي ته لاړه هسې نه په پېښور کې کېنولی دی په کورونه د پیسې والا خلک په کورونه کې خپل بچي په ګوري د دې غریب عوام احساس نشته ورسره. میډیا